Bismillahir Rahmanir Rahim, nanane video ki babunga start ku the class pipto unit number 7 exercise number 3 or question number 2 dinamak ki video ki munga pa question number 2 ki part number 1 kedo ai ki munga square ra kedo o padi ki ba munga square ra ku pa part b ki 5 cm yini 5 cm square ba munga ra ku no dera asana or simple tarika na چی مونگ لے کم پیمائش را کردے دے یعنی 5 سنٹیمیٹر ہو نو پا اولینی سٹیپ کے با مونگا پا رولر ہو پا پیمانہ باندے 5 سنٹیمیٹر لائن ڈراغو تا سو گورے ما رولر را واغستو دلتے دا سی ایم لکلے دے یعنی سنٹیمیٹر ہو نو 5 سنٹیمیٹر دے دی زیرو نا بزا شروع کما در دیزے پوری مونگ سا دا 5 سنٹیمیٹر لائن دا ڈرا شو نو دا ہو اولینی سٹیپ شو دیو سر لبسا اے نمبر کم او بل بی دا مونگ سر اے شو دا بی شو تا دی پیمائش مونگ سر شو 5 سنٹیمیٹر دین پس پس پا اے باندے ہم او پا بی باندے ہم رائٹ اینگل جوڑو یعنی 90 اینگل پا جوڑو ما دا پروٹریکٹر در ڈی پا ذریعہ باندے نو طریقے دا دا چیز با پروٹریکٹر ہو ڈی پا ذرا واحلم او پا دی اے پوائنٹ باندے بیکی دم پتا سی طریقے سرا چی پا دی ڈی کی دا چی کمتا سو تخکاری دا پلس ان تکی نشان دی دلتا پا دے کی مینس کی دا پوائنٹ دے نو دا پوائنٹ بس دی پوائنٹ سرم مہا محکمہ او پا دی کی چکم دا لائن دے پا دی ڈی کی دا لائن پا دی باندی بس دا چکم لائن میرا کو دا پیزا پنا کم این پس بس نائن ڈی انگل جوڑو اس تا سو گو رے نو بلکل دا پروٹیکٹر کے چکم لائن او پا دی ڈی کی ای باندی ما آگا لائن پنا کو کم چھ مان را کو 5 سنٹیمیٹر او پوائنٹ تا مہا مح میں پوائنٹ را ہستو نسو پا دلتا دی 90 تا مہا محصا یا پوائنٹو کم دلتا ام دا غشان بزد دی طرف تو مکم پا دیو سائیڈ باندے نیو پوائنٹ بزد دلتا دی 90 تا مہا محصا دی نپس بزد پا بل سٹپ کی دا یا پوائنٹو دا بزد دی سر سر ملاو کما اور دا پوائنٹو دا بزد دی سر سر ملاو کما بیا پا بل سٹپ کی بزا پارکار راواح لبن دا پارکار طریقہ آسان دا او چی کم لائن منگ اولانی را کر دے 5 سنٹیمیٹر ہو دا 5 سنٹیمیٹر عمر بزا پارکار کھلاو کم طریقے دا رچی زبا دا پارکار چی کم دے دا بزا دی سر باندکی دم دلتا او زبی تدی برابر کھلاو کم تا سوگر دا ما سر بلکل تدی برابر کھلاو شو یو آرک بزا دلتو کم او یو آرک بزا دلتو کم دین پس پا پا بل سٹپ کی دا یا پوائنٹ دا چی کم زیدہ آر کر آگیا او یو دا یا پوائنٹ دا بس یو بل سر ملاو کم دو زمون سکوئر برابر شو دیل بس سی نمبر کم او دیل بس ڈی نمبر کم دین پس بیا سٹپس آپ کنسٹرکشن دے چی کم عمل مونگا ہو کو دا پا مونگا پا سادہ انگلیش کیو لیگو پا اولینی سٹپ کی مونگا سے چلو گو ڈرا الائن اے بی ایس ایگل ٹو 5 سنٹیمیٹر ہو اول مو 5 سنٹیمیٹر لائن راکو دائیو اے بی بیا پا بل سٹپ کی مو پروٹریکٹر راواغستو ڈی مو راواغستلا پا اے باندی مو 90 اینگل راکو او پا بی باندی مو 90 اینگل راکو یوزنگ ا پروٹریکٹر ڈرا رائٹ اینگلز ایٹ پوائنٹ اے اینڈ بی پا دریم سٹپ کی بیا چکم 90 اینگل مونگا ڈراکڑے بھی پا آئی با دی مونگا یو آر راکو دا 5 سنٹیمیٹر برابر ہو دی سائٹ تا ہم او دی سائٹ تا ہم ہو نو مار پوائنٹ ڈی اینڈ سی سچ دیت میئرمنٹ آپ اے ڈی ایس ایکل ٹو میئرمنٹ آپ بی سی ایس ایکل ٹو 5 سنٹیمیٹر اور دا دوارا مونگ سا دا 5 سنٹیمیٹر برابر ہو پا سلورم سٹپ کی دا مونگا یو بل سر ملاو کردو اور دی نمخ کی دی لمونگ سی او ڈی نوم ام ورکو پا سلورم سٹپ کی جائن پوائنٹ سی ٹو ڈی دا سی او ڈی پوائنٹ دا مونگا یو بل سر ملاو کرل دو مونگ سر سکوئر برابر شو تو پینزم سٹپ کے دے اے بی سی ڈی ایز ریکوائر سکوئر او دا مونگ سر آگا سکوئر برابر شو بیا پا پارٹ سی کے مونگ سر دے 7.2 سنٹی میٹر ہو دو 7.2 سنٹی میٹر سکوئر پا مونگا ڈراکو تو ہم آگا طریقے دا اول بزر رولر را واحلم او 7.2 سنٹی میٹر لائن با پی ڈراکو دا دی زیرو نمبر سے شروع کو ملتے سنٹی میٹر یہ رکل دے او زبادار شم دا سیون پورے دا سیون دا پس دو لائن نمخ کی دا وارا وارا لائن چیخ کاری دا مو سر 7.2 سنٹی میٹر لائن شو دے لبز اے نمبر کو
او دی بل لبز بین عمر کا دمو سره 7.2 سم دین پس بس په ای باندې هم 90 انګل ڈرا کوم او په بی باندې هم نوم هغه زړه طریقې دا پوائنٹ ته مخامخ په پوائنٹ راولم او لائن په لائن باندې پنا کوم تاسو ګره موږ لائن ته مخامخ لائن راوست او پوائنٹ په پوائنٹ ته پنا کوم اوس 90 ته مخامخ په ځل ته یو پوائنٹ وکم دلته هم او دی بل سایډ ته هم دینه پس بس دا پوائنٹ دلته ملاو کوم او دا پوائنٹ بس دلته ملاو کوم زبل اگ لائن سیوا سے کبوزم چمو سر دلته پیمائی سیوا دے دینه پس بس پارکار را واخلم او دا چی سمر اول مو لائن را کلو 7.2 سنٹی میٹر تا دی مطابق پیس کلاو کوم تا سوگو ری دا پارکار بالکل ما تا دی لائن برابر کلاو کوم دینه پس بس پا دی سر بانی دا پارکار کی دم یو آرک با دی سائٹ تو کم او یو آرک بس دی سائٹ تو دین پس بس دا دوارا آرکونا یو بل سر ملاو کم یعنی دا پوائنٹ او دا پوائنٹ با یو بل سر زم ملاو کم دیل بس سی نومر کم او دیل بس دی نومر کم دا موک سر اگر سکوئر برابر دراشو دین پس سٹیپس آپ کانسٹرکشن دی چھے مونگ کم کم سٹیپو نا کڑی دی پا اولین سٹیپ کی مونگ اے بی لائن راکو 7.2 سنٹی میٹر ہو دایو پبل سٹیپ کی یوزنگ ا پروٹریکٹر ڈرا رائٹ اینگلز ایٹ پوائنٹ اے اینڈ بی او پبل سٹیپ کی مو دا پروٹریکٹر دا ڈی پر ذریعہ پا اے باندے ام 90 اینگل ڈرا کو او پا بی باندے مو ام 90 اینگل ڈرا کو بیا پا دریم سٹیپ کے مارک پوائنٹ ڈی اینڈ سی سچ دیٹ میئرمنٹ آپ اے ڈی ایس ایکول ٹو میئرمنٹ آپ بی سی ایس ایکول ٹو 7.2 سینٹی میٹر ہو اور دا سی او ڈی پوائنٹ دا مونگا مار کرلو دا 7.2 سنٹی میٹر پا حساب سر یعنی دمرا مو پارکار کو لاؤ کو یو پوائنٹ مو دلتو کو بل مو دلتو کو بیا پا سلورم سٹیپ کے جائن پوائنٹ سی ٹو ڈی اور دا سی او ڈی پوائنٹ مو یو بل سر جائن کرلو تو پا پینزم سٹیپ کی اے بی سی ڈی ایز ریکوائرڈ سکوئر اور دا مونگ سر اگر ریکوائرڈ سکوئر برابر کمپلیٹ شو اس پا پارٹ نمبر ڈی کی دے 4 سنٹی میٹر ہو نو 4 سنٹی میٹر سکوئر با مونگا راکو دیتا پار با اول زا 4 سنٹی میٹر لائن راکم پا رولر باندے دی 0 سنٹی میٹر نا بزا سٹارٹ واخل ما او دل تا 4 4 یا برا شما دا مونگ سر 4 سنٹی میٹر لائن شو دیل بزا اے نومر کما او دیل بزا بی نومر کما او دا مونگ سر 4 سنٹی میٹر لائن شو دین پس بزا پا پروٹریکٹر ہو پا ڈی باندی 90 انگل ام پا اے باندی جوڑ کما ہم پا بی باندی نو ام آگا زڑا طریقے دا تا سو گرے اس دا ڈی ما سیٹ کا لائن میں پا لائن پنا کو او پوائنٹ تا مہامخ میں پوائنٹ راو سیل سے 90 تا مہامخ بزا یو پوائنٹ ہو کما ام دے بل سائٹ تا بم دا چلو کما تا سو گرے پوائنٹ تا مہامخ پوائنٹ تے او لائن پا لائن پنا لے 90 تا مہامخ بزا یو ڈاٹ ہو کما یا یو پوائنٹ ہو دین پس پا بل سٹیپ کی بدا زیو بل سر جائن کم پا رولر باندی دین پس بزا فارکار تا دی 4 سنٹی میٹر عمر کلاو کما او دو آرکون وزاو کما اول بزا فارکار 4 سنٹی میٹر کلاو کما تا سو گرے فارکار مونگ سر 4 سنٹی میٹر تا دی لائن مطابق کلاو شو اس با یو آرک زا دی سائٹ تو کما او یو آرک بزا دی سائٹ تو کما دین پس بس دا پوائنٹ او دا پوائنٹ یو بل سر ملاو کما دا رولر پا ذریعہ باندی نو دا مونگ سر سکوئر برابر شو دیل بس سی نومر کم او دیل بس ڈی نومر کم دا ٹول مونگ سر 4 سنٹی میٹر دی نو دا زمونگ سکوئر برابر شو دی پس بیا سٹیپس آپ کنسٹرکشن دی چی کم عمل مونگو کو دا با اس مونگ پس آدھا انگلیش کی لگو پا اول سٹیپ کے مجھے چلو کو ڈرا الائن اے بی ایس ایگل ٹو 4 سنٹی میٹر ہو اول مدا 4 سنٹی میٹر لائن ڈرا کو پا بل سٹیپ کی یوزنگ آف پروٹریکٹر ڈرا رائٹ اینگلز ہو ایٹ پوائنٹ اے اینڈ بی او بیا مو دا پروٹریکٹر ہو دا ڈی پا ذریعہ باندی دل تا پا اے باندی ہم 90 اینگل ڈرا کو او دل تا پا بی باندی ہم 90 اینگل ڈرا کو
بیا په دریم سټیپ کې مارک پوائنٹ ڈی اینڈ سی سچ دیٹ میئرمنٹ آف اے ڈی از ایکول ٹو میئرمنٹ آف بی سی از ایکول ٹو 4 سینٹی میٹر او بیا مو دا 4 سینٹی میٹر برابر یو پوائنٹ دلته کو یو آرک مو کو یو پوائنٹ دلته یو آرک مو کو بیا مو په سلورم سټیپ کې دا یو بل سره ملاو کړل جوائن پوائنٹ سی ٹو ڈی دا سی او ڈی دا مونږ یو بل سره ملاو کړلو نو په پنځم سټیپ کې مونږ سره سکوئر پوره شو نو اے بی سی ڈی از ریکوائرڈ سکوئر مونږ سره سکوئر پوره شو اوس په پارٹ ای کې دے 6.3 سینٹی میٹر نو اول به زه په رولر یا پیمانه باندې 6.3 سینٹی میٹر لائن ڈرا کوم د دې زیرو نه به زه شروع شم دلته 6 پورې شرا شم بیا به 3 پوائنٹ دا واړه واړه درې لائن نو شي درې لائن به زه مخکې راشم تقریبا دلته ما سره 6.3 پوره کیږي دله به زه اے نوم ورکم او دله به بی نوم ورکم دا مونږ سره 6.3 سینٹی میٹر شو دینه پس په اے باندې هم او په بی باندې هم 90 انگل با ڈرا کوم د پروٹریکٹر د ڈی په ذریعہ باندې دا اوس مونږه پوائنٹ ته مخامخ پوائنٹ راوسو لائن مو په لائن باندې پټ کو دی 90 دو ګورې دلته به زه یو پوائنٹ وکم او په بی بوم زه 90 انگل ڈرا کوم دی 90 ته مخامخ دلته پوائنٹ وکم دینه پس پس دا پوائنٹونه یو بل سره ملاو کوم دا به دې سره ملاو کوم او دا به دې سره دینه پس پس فارکار 6.3 سینٹی میٹر کولاو کوم تاسو وګورئ دا ما سره فارکار 6.3 سینٹی میٹر کولاو شو نو یو آرک بس دې سایډ ته کوم یو آرک بس دې سایډ ته کوم دینه پس پس دا پوائنٹونه سه یو بل سره ملاو کوم نو موږ سره سکوئر برابر شي دله بز سی نمبر کم او دله بز ڈی نمبر کم دا مو سر 6.3 سینٹی میٹر دے او دا مو سر 6.3 سینٹی میٹر او دا مو سر 6.3 سینٹی میٹر نو زمو سکوئر برابر شو دی پسی دی سٹیپس اپ کنسٹرکشن ہو پ اولنی سٹیپ کی مونگ 6.3 سینٹی میٹر لائن راکو ڈرا ا لائن اے بی ایکول ٹو 6.3 سینٹی میٹر پر دویم سٹیپ کی مجھ سے چل کو یوزنگ ا پروٹریکٹر ڈرا رائٹ اینگلز ایٹ پوائنٹ اے اینڈ بی پر دویم سٹیپ کی مجھے دا پروٹریکٹر پر ذریعہ دا ڈی پر ذریعہ 90 اینگلی ہم پر اے باندی ہم پر بی باندی ڈرا کر لی پر دویم سٹیپ کی مجھے پارکار 6.3 سنٹی میٹر کو لاؤ کو یو آرک مدلتو کو بل آرک مدلتو کو بیا پر سلورم سٹیپ کی مجھے بس سر جوائن کل جوائن پوائنٹ سی ٹو ڈی او پنځم سټیپ کې موږ سره سکوئر برابر شو نو اے بی سی ڈی از ریکوائرډ سکوئر دې پسې چې سومرم پارت نمبر ایف دی پارت نمبر جی دا او پارت نمبر ایچ دی د ټولو سیم ټو سیم یو شان طریقه کار یې دی نو په دې وجه د هغې ایکسپلین کولو ته ضرورت نشته او هغه چې ما څنګه ډرا کړی دي تاسو ته په سکرین باندې ښکاري ایف نمبر هم جی نمبر هم او ایچ نمبر هم بیا هم کدی دریو فیگرز کی چاته څه قسمه پرابلم وی نو په سکرین باندې تاسو ته زما واتس اپ نمبر ښکاری په دې واتس اپ نمبر بیا ما سره رابطه کولی شئ تھینکس فار واچنګ